نازل بام دے کما نازل زر ٹھول دے باندے او زے زر کا بھائی ٹھول دے باندے او زے جلیلا زر کا او زے دے باندے او زے بام دے تاسے کھئی زرا پورا کھئی استون زنشت قماندان صاحب دو خدای شکر دے خیو قماندان صاحب جلیلا خواخ کی دی ولیدا لک پاتی او چٹو وجل چوی وای خدای دی دوی تخ پلاسا زاور کی قماندان صاحب ام کا یو تخ خبر ادا 14 ندا تشیوا مو خیو قماندان صاحب Come on, Nazar. How are you, Tefti? Jalila, Tefti be Sharafan. Razilano, da balawi be asenga wash horan shubay. Yau zal ham dui mardar na shwal. Da sada wal musibat day. Jalila, pam kawa. Agas kar ham motor ke day. Come on, Nazar. De motor baad ekyo kas day. Wami lida. Jalila. مونگ باید دا به شرفان ونیسو قماندان صاحب حال دا موتاشتا زر کبا قماندان صاحب سنگوریان دی بیرتا وگرزی سامازه سردارا کامره بخارا بیشی به حقه زای سمنخ کاری مونگ حقه به شرف جمال پسیزو قماندان صاحب حرکات وکا جلیلا حرکات وکا ډاکټر سردار قماندان چیرته دی هاغه او ډالګا مشر ملګری مې عملیاتو ته تللی دی هاغه جمال به شرف نه وای فکر کوي چې په لته نه دی چې ته پړدای هاغه بس تللی دی کاش کې چې موږ هم په عملیات کې وای دې په خو غوند شاین هم تر هغه غر پنه کړای وای ای یعنی ته اوس هم له شاین سره مینه لري اصلي هم بس ده رښتینه مینه په کاول نه ډیریږي هم دا رنګ په بد کول نه کمیږي په هر حال ڈاکٹر اڈیرا لارا پاتی دا اللہ کا لارا پاتی دا انشاءاللہ چی شاہین بدا جنایت نوی تر سر اکڑائی شاہین دا سیو کس ندو چا قاتل شی ڈاکٹر ازر کوا دی شاہین دیش غرول پر حاس تا چاڑتی اوی مگی بایتر سر اکو آفرین جلی آفرین اوس محال زتا اڈیرا زیادہ تقدیر آمام فکر کوم چې شاین سره د مینا بیرته راشوان دی شو آفرین ډاکټر خبره مو د وسه کا زه وسم د لاسه خبر لاندو غلیشا ډاکټر اپ اف آیا څه وشول او څه خواندو کا اصله ګرانه هم دا دی وایل چې زرکوا او زرکوا دا دی وګوره د موټر ټار پنچر شو ته مونږ نوخته کیږي اخ خدای دی وها اوزه وخت نو اوزه وخت نو چې پنچر شي اوف دا دی وګوره ټایر پنچر شوای دی یا لاناتی اوف جور شو زر کوی موټر ته پورتا شای سمدا زر کوی جنو ا
اوس هم لا ډېره لاره پاتې ده. لومړی ټر پنچر شو، وروسته مو لاره ورکه کړه. داسې حالت دی دجلی. غلی شه، نو دا ټول ستا له امله دي. داسې ښکاري چې دا جلی اوس هم له شاهین سره مینه لري. انجونو جنګ مه کوی، اندېښنه هم مه کوی. زه په دې ځایونو کې ډېر ښه بلد یم، هر ځای راته معلوم دی. ما په دې ځایونو کې ډېر وخت تېر کړی دی. دې ځایونو کې څومره بدلون راغلی دی اوس مې حیثیت ته ناراضي یا خیر کې. هغه دی هلته دی، هغه سړک کې دی، د هغه سړک په پای کې کور دی. خاده از ما پڑه حیثم ندیلی کلی یو وازی آوزه پاده ده. تروره هم دا کور ده کنه؟ خواه مهربانی وکی هاگه خواره که خزا چاو وجلا قاتله پیدا کو، تروره پیدا کوی دا کور ده. خدای ما ووا را ورسیدل. هغه ښه ښځه وه، هغه داسې ښځه نه وه چې لیونۍ شي. زه هم پوه نه شوم چې یو ناڅاپه په هغې څه وشول. لومړی یې خاوند لیونۍ شو، ځان وژنه یې وکړه، وروسته یې بیا ښځه لیونۍ شوه. هغه خوارکه یې روغتون ته بوتله. ازار کوه انجونو، که دای شي دنه صافي ټول زاینه لټه وزر کوي. تاسو دلته څه لټوئ؟ نه پوهېږم ترورې. د هغې ښځې د خاوند په اړه داسې ثبوت موبر شته، له موږ سره مرسته وکړه ترورې. ما ته یې وویل چې ما خپل خاطرات په کتابچه کې لیکلي دي. هغه کتابچه چېرته ده؟ یو ځل یې راته ویلي وو چې هغه زما د خوب کوټه کې ده. هغه کوټه یو ځل وګوره زویا. ګرانې اته لاړه شه د خوب کوټه ښه وګوره. ښه یې وګوره. اپراتا دے خوب لکوٹے نا نور دے نا ہم لات پلات کا دے جلے تا دے خواستے میں نوالا ٹھوا زر کوا. اللہ اللہ او ڈاکٹر دا دروازہ قلفا دا دا نو خبر دا دروازہ ماتا کا. ډاکټر اسا خبره ده جلای ابو دلتا څه شوی دی؟ ګرانې دا کړکۍ تا خلاصه کړه؟ نه همداسې خلاصه وه. زما ذهن کې اوس ډېرې ګډې وړې خبرې پیدا شوې. فکر کوم چې دلته کوم راز لا ترسره شوی. دا ځایونه سمدلاسه ګورم. خدای مو ووهه هغه کتابچه اوس پیدا کوي. ګوره انجونو داسې مو ودرېږي لږ بیړه وکړې، موږ باید هغه کتابچه پیدا کړو. وروره څه خیر کې؟ کتابچه خو زما د پښو لاندې پرته ده. سمدلاسه یې ګورم. ګورم چې بوروسې پاڼو کې څه لیکلي دي. خیر کې؟ ابو ګوره اصلي په دې کتابچه کې ډېر په زړه پورې او مهم معلومات دي. دا کتابچه باید سمدلاسه مشر ته ورسو. هغه باید سر وګوري. انشاءالله یو څه به پکې پیدا شي. زه ډېره خوشحالېږم چې شاهین روغتونه رخصت شي. زما زړه کې خو یوه خبر پیدا شوه. فکر کوم هغه په شاید لګولی. انشاءالله چې د هغه له رضا لنده به شاهین وژغورل شي. آمین انشاءالله. زر کوئ زر کوئ زر کوئ زر کوئ.
جالیلا موټر تیز کا تیز کا کمانډان صاحب موټر نور نتیزیږي دا یا خري سرعت دی موټر تیز کا دا هغه دوه اسکر ژوند لوګو اکثر مخ دی هغه رزل هغه واجنی زر کا وزمر یا زر کا تیز کا نتیزیږي نتیزیږي هر څه کباب موټر نور نتیزیږي زرکاوی زرکاوی اغوی زر راولی زرکاوی بیڑا وکی زرکاوی رای والی رای والی مخکرشا مخکرشا رای والی رای والی مخکرشا ونی پوری و تڑی وی تڑی بامونه همزان پوری و تڑی ماتا و گوری دی بامونه کلی سیم پوری و تڑی کلچی اغوی راورا سیدل دا سیم کشکا چی طول مردار شی مسترگو قماندان صاحب صبر وکا صبر وکړه ټوټه باید د باران څاڅکو غوندې له هوا نه راوغورځېږي هغه بلاوی به خپله سزا وګوري راځئ خپل عسکر وژغورئ راځئ راځئ تاسو له ما سره مبارزه کوئ نسلانو زرکوئ زرکوئ بیړه به کوئ بیړه به کوئ جلیلا ودرے گا جلیلا دایره کمانډان صاحب خو هارو مرو با می وټړلې ده وس نو مردارې گئی اسکر لاړه ختم شو لاړه په بم والوت جګړه نه د حالت په اړه راپور راکړه قومندان صاحب هغه یو اسکر شهید کړ خو دا رزل دازل موږ نه نشي جوړېدلای سما ده سردار هغه به شرف در تر در ونیسي خو شوم قومندان صاحب امر پر ځای کیږي زرکاوا قومندان صاحب موټر زموږ مخ کې روان دی و ملي ده ومیلی ده جالیلا رزیلان خدای مو بوها ده سداول بلاوی ده چه هیس نمر داری که داده بیاش غرور شوی واورا سیفو زایم جمال امر وکا قماندانا ده چه ده زرد زای ما ترا وخیا ده کزل غنده پا پخوانی کام کیم عملی تمرین لرو عملی تمرین که ولده پریک ده کام اقلا زتا ستا پنک دی واٹھان کیم پیو اس پی نا پی کپا کے در روانیم ما پسی سنگری آن را باندی راشو دوی ختم کئی زرکا وی پسترگو قماندانا پاسی گئی چی لگ مو دم جوڑا شی دی سنگری آن دخ کار لپارا جو زرکا وی زرکا وی منڈا کئی منڈا کئی
منډه کوي زر کوي. لدي بلعونه نجور الكيغم زان پټکا چودې نوینی کماندان صاحب نو هغه به شرف نیسو سمد جلیل زر کوا سمر کر دیلا بخپلو وینو کې ډو بابا جمالا یا تسلیم شاه یا مرکه کې راځیلا پایله دې راته دلیدا سامادا زه تسلیمیږم سامادا وګوره زه مې وسله غورځوم ډزې به نه کوي دغه ده واخلئ د موټر باډۍ کې چار څوکې ځاندې راښکاره کې ښکاره کوم یې وړاندې رانشئ کنه دا همبرداره بم سانګار ونیسا چلینا مونږ را ورسېدو آفرین سیفو خادا رتبه دې نوره هم جګه وو آفرین دوی مردار کړې جلیلا دوی له کوم ځای نه پیدا شول لږ پاتې و چې هغه به شرف ونیولی وای تا وګوره مصیبت جګړه نه خو وګوره دلته خو وګوره تاسې له ما سره ځان برابره وای ما ستاسو غوندې ډېر کسان له دې نړۍ نه رخصت کړي دي جمالا بېشرفه رازیلا داسې مه کوه رازیل جمالا بېشرفه کومندان صاحب جلیلا هغه مونه شور غوره لای اسکار مونه شور غوره لای نه کومندان صاحب نه تر اوسه لا وخت پاتې مخامه خونډه کې دې دانو نه دې تی کو شاته پټ کړي کومندان صاحب ته شپ دی کومندان صاحب هغه مونږ دره وو حالا راکت چی؟ بینه وقت چم تویه؟ نشم تویم سیفو قماندانا آقا سنگوریان پر راکت والی زوا چه خواکی مرغان وخوری جلیلا راکت سماده دازی بنده کهی راخ کاتشا منډکا زرکوا منډکا هلا جلیلا تخه
خیم قماندان صاحب هم دایو دواب رکا سردانه تویا قماندان صاحب کمین که اغور دیدو اسکار ما اونه شوش غوره لائی جمال ما تختیده مرسته که اونگی کساندر لیکن اون خایو هیزو گرانشی قماندان صاحب زخ پر خکار بل چطه نپریده جمال زماخ کرده قماندان صاحب جمالا جلیل ازانده ما ساتا دوی لیوانی اندی ویوالای بپریکتای زرکاوی ویوالای زرکاوی هاگوی نک بسیر آراواندی زرکاوی ویوالای جلیلا راکر چی مونگ تا پتاما دای پتاما دشی جلیلا صبر اوکا تا زویلا دی تا یو خلاریه نا قومان آسه ما پریده دازل اخکار زم آده دلگای ماشا زرکا واسنو خپل صبر او حوصلا وخایا حق دی راتا و باخ زمان ریا بخلای مده قومان آسه راکچی دا سیرانه رانی مکورا حقوی بوالا سرکوا مرداری گای غم مکو قماندان سای خدای تل ماسرم رسو که بسم الله دو اسکار نشی و جلای بیادن تسر تیری هموی ای زر که ویده سی وکی سمودو کماندار اولانی واشی زر که وی زر که وی جلیلا زر که و حقوی اولانده رسی سرنچه اولانده رسی ملتبه کار آسان نشی آقوی منگ دلتا نشی پیدا که ولی قماندانا که پیدا موکی نو سبا وکی ها؟ اپا منگ بسو وکی ها؟ آقوی سپو هیگه چه منگ سکو زرکا و زرکا دخپل رو سنگ تلار شا خانو زمنگ ده سر بلاو دا چه منگ سده والا مالیات تر سرکو واری پا دی پوشی هم داسی ده کنه پتا ماشی پتا ماشی کلا چه منگ خپلا مالیات تر سرکرل بیا باغا وقت پوشی چیز منگ مخصفا دا حقا فیلم برداری ده چه تاثیر آلی گلی وا جمال بی شرف حال تا دا چیلانی لبرتوار جوڑ کرده دا انزور و دراوائی امرو پر جای کی قماندان سید دا چه هر چوی با هم آغا لبراتوار کی تولید چوی سردارا قماندان سید تیوب ما خیسته دی دا گروالا دادی پا لبراتوار کی وچیدی یو دول کیمیوی تو کو دیخ کاری امرو پر جای کی قماندان سید پاسپورتونو که چکو انزور ندی تلویزون کی خارکا امرو پر جای کی گی دانزور و درواچی زمان فکر گرد وریگی ده آقا موشر باده که چکم کازان بد کرده و آقا هم داو
ورور دی چرته دی جیوانا هغه څه ستونزه لري ډارېږي قمندانه ما هو امر وکړه قمندانه په هغه ډېر پام کوه سمه ده بسترګو قمندانه هله نو ښه غوږ شه شیوانه ته یوه تالی کله چې موږ بریالي شو خلک به هر ځای کې ستا یوه مجسمه جوړوي ته د دولت یو لوی جنرال وژنې دا دنده تا ته درکړل شوه مه ډارېږه جنرال پسې ورشه د ریموټ بټنې ته فشار ورکړه زر کوه تکړه شه هله ما هو دلته یې راواله زر کوه مخکې شه سوریا کې چې د عملیاتو لپاره وړل شوی هم هلته مې لیدلی وو یا غبرګون کوي ورور لري یا څیرې یو بل ته ورته دي ماشا اجل دی ماشا دوا مرکه ډاکټره د شاهین په اړه مو تازه معلومات ترلاسه کړي موږ په قرارګاه کې یو پوه شو کمانډر صاحب لاړ شئ شاهین په موږ ډېر حق لري په سختو حالاتو کې موږ باید هغه سره مرسته وکړو که څه خبره وه بیا مو راغواړم امرم پر ځای کېږي کمانډر صاحب هغه بوتل لابراتوار ته ویوړل شو هغه یې څنګه ولې ډګر والا ښکارا ده چې د کوم رضالت پلان یې نیولای اوس نو تاسو ټول امنیتی مرکزونو ته زر تر زر د دې سړی انزور ولېږئ کومک دا سړی پیدا کو دا چې هغه یې څه پلان لري موږ په هیګو دا سړی پیدا کوو ابا هم اخر دی ویلې ونی د خاطر اته کتاب څنګه لکېږي خو د کتاب چاکه چې هغه کزه سره لیکلي که هغه تا وکړل شي استاد لیوان ان ډاکټر واده کړای دی ډاکټر هغه کزه لیوان ایوا یوسف هم دغه ډاکټر وو کې د شي یوسف ته سرګي پټی کړی وی دی وی لیوان ای په لیکنه سره موږ یوسف نشو ګنا کار ولای الګ دین انصاف نه کار واخلې کر اختیاوی اس چې هغه کزه لیکلي وی که هغه اختیاوی ته کار ملره موږ له شاینه ساتنه کوو هم د ستر ساتنه کوي اته خو په هغه تور لګوي ما ته وګوره تلخ بل حد نموزا زد شاین پاڑا لتانا دیر فکر کبوم او لتانا دیر امین ورسر آلرم اسام ادا سار رئیسی مو دد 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 پل کردی دی حسن ام زدل دا دیر کارون آلرم لتاز سار اخپل وقت نشم زی کوالای ادا سار عجیب کارون آدیا ڈاکٹر شاہین دا سے کار نشی کولے کنا یعنی شاہین دا سے کم کار نشی کولے والے اصلی والے نشی کولے کلا چھ دے انسان فکر خراب شی آگا ہر سکا ولے شی دا خواہ با توپیر نشی کولے ہم دار آگا خکار ورتا بد کار او بد کار ورتا خکاری لبا دا مرگا چھ دے شاہین فکر خراب شوائی خبرم اوگ دوا دلیوانی انو ڈاکٹر از هم بو هیگا چیز این انسان ده استرس بنا رو غیخ تکی گی ده خبگان بنا رو غیخ تکی گی خو پا ده کتاب چکستا بارا دیر پا زده بوری معلومات شتا خواه پا ده مانا چی اغیق پل خیالون پا ده کتاب چکی لی کلی ڈاکٹر خیرات ده ده شاین پا رس معلومات ده مشرا راشی مشرا راشی دل دا دیر مهم مال ماشتا دی مرشا تا مگ دا اول چی ده حقی خزه کور تا لاشی مگ لادو ده حقی خزه کور مو تو لات پا لات که دا کتاب چه محال تا پیدا کرا حقه کزه دخ پر جوان پارا هر سلی کلی دی دی دیلی کنو لمخه نکان وشتون که بی گناه دی او دا گناه گر دی حقه کزه روانی ناروغی در لو دا دیو داکتر با توگا ما دیره حسا وکلا چه داقی در مره نوکم پا یو لی کلی کلی و چیز پتا مایی نایی ما مایی در مره نپری خودا خکاری چه ما سر دخمانی کلی دا سی چه لی کلی خیالونه دی حسی بیزای خیالونه گورا دلیوانی انو داکتر دا خبر پریده تا اوسو کلاوی ګورم شدا دروغ وای هغه هر څه دلته لیکلې دي د واده کړای لسی ولاو خو باندې سره ګوندې شو باید ګوندې ټوب اډی کې ورسره جوړې کړي والله چې تا ډیره کاله عمر باندې کړی دا خو په دې لوبا کې ته نشه بري لای کېدل دی لوانی انو ډاکټر دی هغه خزه خوند دل لپاره چې لته نه وته کې دی ول سوال ته راغلی وو خو ته هم ورپسې دلته راغلی
په دې کتابچا کې همداسې لیکلي دي. هو زه له سېول او د هغه له خاوند سره ګوانډی یم. ما سره چې لیوالتیا وښوده زه وتښتېدم. دېوله سوالۍ ته راغلم. هغه ښځه خپل خاوند سره ما پسې راغله. دا چې ما واده کړی هغه دروغ دي. هغې رواني ناروغي درلوده. څه یې چې لیکلي ټول دروغ دي. له هغې ښځې سره ته چېرته ګوانډی وې؟ یعنې زمریا خواښه ده چې ته حال وایه او کې نه وایې. نور نو موږ ستا شانه پرېږدو. په دې ښه پوه شه. ګوره چې ستا اصلي څېره څه ده. خدایه دا څه حالت دی؟ زه دومره نه پوهېږم چې په چا څنګه باور وکړم. خدایه ته له ما سره مرسته وکړه. یوسفا پاتم ورته ورکړه. زه یې لاړ شي پلټنه یې وکړئ. زه یو ډاکټر یم. څوک په ما باور نه کوي. یعنې له داسې یو حالت سره مخ کېدل ماته سخته ده. یوسفا شاهین داسې یو کار نشي کولی. هغه زه ډېر ښه پېژنم. زه په تا نه غوسه کېږم اصلي، ځکه چې ته یو وخت د هغه کوژدنه وې. خو ته له ما سره واده کوې، همداسې ده که نه؟ شاته دې وګوره. څنګه خواه دې شو؟ دا مې تاته واخېسته. نه نه، دا دروغ دي. به تاسو له ما سره ټوکې کوئ که نه؟ له شاهین سره مې زما نه کتل کېدله. لاره خوشې کړې شاهینه. اصلي زه خو وایم چې د هغې ښځې او شاهین خبرې دروغ دي، او کله چې د شاهین ناروغي په ډاګه شوه بیا هماغه وخت واده کوو. سمه ده؟ سمه ده یوسفه، واده کوو. خدایه حالت مې ډېر خراب دی. اصله دادان دا غواړي. زه غواړم چې زر تر زره په احتیا پوه شم سردار وروره. کور پیدا کړئ، د نفوسو مدیریت ته واشئ، تر څو ښکاره شي چې دې سړي واده کړی او که نه. دا یوسف څوک دی؟ چېرته یې څه کړي دي؟ له چا سره اړیکې لري؟ څوک یې لیونۍ کړي دي؟ د دا ډول پوښتنو په اړه زه غواړم چې په هر څه پوه شم. که حقیقت ښکاره شي زه خفهیږم، خو مخکې له دې نه چې زه ختم شم باید هغه اسکار ختم کړم. وای ګرانه نازولیا، ته څومره خوږ یې، څومره ګران یې. ګوره که ته نه وای نو هغه ستوري والا زه خپل کلي ته لګلم. ستا له برکته زه د ستوري والا څنګ کې اوسېږم. زه به اوس له تانه څنګه سمه ساتنه نه کوم. ګوره زه ورته یو راز وایم. زه له ستوري والا سره ډېره مینه لرم. ستوري والا یعنې سردار کاکا دی، ته پوهېږې؟ زه مې پرته له سردانه ژوند نشم کولی. کم عقل لیونۍ. زه دې وډاره کړم. ولې وډاره شوې؟ ها څه ووایم، سترګې دې داسې راوتې دي، داسې په نخرو نخرو قدم وهي او یو ناڅاپه پیدا کېږي. ښکاره ده چې ډارېږم نو. له ماشومتوب نه همداسې چالاکه وې که وروسته چالاکه شوې؟ ها که درته ووایم، کله چې مې ته ولیدلې زه همداسې شوم. خو بیا به تاته هېڅ ښه نه وي. وګوره پلار دې او اسکر کاکا دې راغی. زویا زمریا دلته مشر پی د خپل ځای فکر کړی. کومه ستونزه نشته. څنګه یې اسکر؟ ښه یم هاوین. نازا ته دلته څه کوې؟ ها ماشوم ته مې اندېښنه پیدا شوه. آخر دا ما پیدا کړی او دلته مې راوستی. نورې زه ترور ګڼل کېږم. دې خوا ته راشه ګرانه نازولیا. ډېر ګران یې. اوږه شوی خو به نه یې؟ ها
واکشا به شرف جمال لپولین و اوخته ده سوریه اوزوان ورسره ده ده شیوان پنومی او پاسپورت زن سره گرزوی ده کاره ده چاقوی پا دیسیمه که کن رزالت کده من گوارو چاقوی پیدا کو ده اوی پاره با تا معلومات ولاره اوش نهازه سو معلومات نلارم سرداره خو که چه معلومات می پیدا کرده زی تا خبر در کبم ته هم بزمت که گی حوی زبر داگر مرمنه زلال خورت خبر برکم ها غلا دمشون ستنه کی نه نه انسو حس می پزمت که این جلی بیوره داری ستری ستنه که هم اون قیو دواب رکا امرو که قماندان صاحب سامتلا سخرا گا سراشی باشم قماندان صاحب امرو برزاکی گی جلیلا اوی گرانا زمین بای چم تو کو نزاوی امرو برزاکی قماندان صاحب سوری والا تاسه کلا بیتا رازی این زبا مخم تو تاسه خواره تیار کم حبی من وقت ملای سلام آیم دست چی دنه کتا وکی گم اما تا بگورا تا چه کول غاری ها قد میو سلو تا آیا سنتی آوازم نمو 500 کلو تا دلمی برا برا وو ما تا بگورا مغو سکی گم این سخه هنده سو دوکی جلیم دوکی جلیی تا والده سردار شانی ولده ورده حقشان پریدی ما خود تا ویلی وو چیز غوام جلالست شم دنیا اسکارو جوندی پس پوری دا جگران لکه توفان خونده جلیل رور اصلا دکتر شایم امسا غوام شده دو پاره یو کتاب لکم دیتا وگوره دیتا الکا چی دا کار دیر وقت میسی ها هو کتاب لکل ساخت کرده کتاب لکل یک علمه دا موخای پر داگه دا ادا چه کتاب سو دول لکل کیگی زیدر تا خیم پوکی او چالاکی جلی